ننګرهار کې د کرنې اوبو لګولو مالداری ریاست چارواکي وایي د کرنې د ود یا د سیبار پروګرام له لارې د شاتو مچیو لسګونه صندوقونه په شپږو ولسوالیو کې پر سلو کلیوالو میرمنو ویشلی دي تر څو د کلیوالو میرمنو د اقتصادي ودې د پراختیا سره مرسته وکړي. د ننګرهار د کرنې اوبو لګولو مالداری رئیس انجینر سمیع الله نصرت وایي د څه د پاسه 3 میلیون افغانیو په ارزښت د ننګرهار په شپږو ولسوالیو کې 200 صندوقه د شاتو مچۍ په سلو کلیوالو میرمنو ویشلې دي او په دې برخه کې ورته د روزنې او پالنې څلور ورځنې زده کړې ورکړل شوې. دغه پروژه چې زموږ په دې شپږو ولسوالیو کې ده د کوکنارو د بدیلي معیشت پروژه ده. هلته په ولسوالیو کې د دې لپاره تقریبا 200 صندوقه او همدارنګه واړه د سبزیجاتو ګرین هاوسونه هم ورکول شوي. سره زموږ دغه پروژه د سیبارډ یا هم د کرنې د ودې پرمختیا پروژه ده چې دا په شپږو ولسوالیو کې چې کوټ، شیرزاد، اچین او خوږیاڼي چپرهار ولسوالیو کې دي او دا د هلته په زراعتي برخه کې موږ سره کار کوي. په ورته مهال د شاتو مچیو او روزونکو میرمنې وایي په اوس وخت کې د کور اړتیاوې او ضرورتونه د همدې شاتو له تولید څخه پوره کوي. د دوی په خبره په خوای اقتصادي ستونزې ډېرې وي او د کاروبار او ګټې وټې څوک نه وو، خو په خبره یې اوسې په کور دننه اقتصاد برابر او پر ځان متکی دي. دا د شاتو مچۍ چې کومې زمونږ دي کنه لکه مونږ چې مخکې کم عایدات لکه ترکاري چې شی بم نه لرو دلیا بوره چی یا نور څه اقتصادي مشکلات زمونږ په ژوند کې دای ټول رفا کړی دی، یعنی زیاته همکاري مونږ سره په دې خپل ژوند کې کړی ده. بازار ته لیږلې شو او خپل کور کې مشکلات خپل په باندې حل کولای شو لکه یو مریض لپاره دی او شینب شي لپاره په خرڅوي خپل فروخو خپلوانو ته ورکو نو خو مونږ ته ډیر په ګټه په دغه تمامه شوی ده. په دې وروستیو کې افغان حکومت د نړیوالو مرستندوی ادارو پر مټ هڅه کوي چې د کورنی ملي اقتصاد د ودې لپاره کار وکړي او په دغه برخه کې هلې ځلې ګړندۍ کړي دي.